السلام علیکم. عزیز الرحمن حازم یم د عربي ژبې ښوونکی. زموږ د عربي ژبې لړۍ ته په خیر راسئ. مخکې ویډیوګانو کې موږ د عربي ژبې په دې برخه باندې کار کړی و چې فعل په څو ډوله دی. په عربي کې فعل پر درې ډوله دی: تیره زمانه، حال زمانه او راتلونکې زمانه. چې تیره زمانه ته فعل ماضي ویل چې په مخکنی ویډیو کې موږ تشریح کړل، او اوسنۍ ویډیو دا درس مو د فعل مضارع په حق دی چې فعل مضارع څه ته ویل کیږي او کوم ډول فعل دی. خو مخکې له دې څخه چې درس پیل کو، تاسو افغان ری چینل سبسکرایب کړئ ترڅو د عربي ژبې د نور موضوعاتو څخه هم برخمن شئ. په عربي ژبه کې فعل مضارع هر هغه فعل دی چې پر اوس، حال زمانه او یا پر راتلونکې زمانه باندې دلالت وکړي. یعنی هر هغه پیښه چې اوس رامنځته کېدونکې په حال روانه او یا پر راتلونکې کې رامنځته کېږي، دې ته فعل مضارع ویل کېږي. دلته مثالونه دي. مثلا اقرأ الكتابه. اقرأ زوایم الكتابه کتاب. په دې ځای کې اقرأ فعل دی، خو کوم فعل دی؟ آیا تیره زمانه ده، که اوس زمانه ده او که راتلونکې؟ دا فعل مضارع ده. فعل مضارع یعنی اوس دا کار شروع دی او یا زموږ د خبرو څخه وروسته کېږي. اقرأ الكتابه، زه کتاب وایم، یعنی اوس فعل حال اخته یم په کتاب ویلو، او یا هم په راتلونکي کې کتاب وایم. فعل مضارع د دې دواړو لپاره کار کوي، حال او راتلونکي دواړه. يدرس احمد. احمد درس وایي، اوس یې وایي او یا په راتلونکي کې وایي. همدا ډول بل مثال نقرأ الاخبار. موږ خبرونه وایو. نقرأ موږ وایو دا فعل دی، فعل مضارع. فعل مضارع چې پر اوس دلالت وکړي او یا پر راتلونکي باندې. او یا هم تشرب البنت الماء. انجلۍ اوبه څښي. تشرب فعل دی، البنت خو اسم دی او الماء هم اسم دی، خو تشربو هغه فعل دی چې په راتلونکي کې کار کوي او یا په اوس حال زمانه کې پر یو شی باندې دلالت کوي. په عربي ژبه کې د دې قاعده دا ډول ده چې فعل مضارع هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر او المستقبل. فعل مضارع كل فعل هر هغه فعل دی يدل على حصول عمل چې د یو کار پر رامنځته کېدلو باندې دلالت وکړي، یو کار رامنځته کېدونکی فی الزمن الحاضر، په حاضر په اوس زمانه کې چې فعل حال روان وي، او المستقبل یا په راتلونکي استقبال، یعنی راتلونکي زمانه کې پر یو شی باندې دلالت وکړي. دې ته فعل مضارع ویل کېږي. خو د فعل مضارع یو مهمه نښه ده چې موږ به دا وپېژنو چې څه ډول پېژندلی شو چې دا فعل مضارع ده. د هغو دپاره یو قاعده داسې ده چې دغه فعل مضارع د فعل په سر کې باید د څلورو حروفو څخه یو حرف راغلی. هغه څلور حروف دا دي: یا به په سر کې نون وي، یا به ی وي، یا به تی وي، او یا به حمزه وي. مثلا د حمزه مثال چې په سر کې حمزه راغلی، لکه په دې ځای کې اقرأ. اقرأ په دې فعل په سر کې کوم وګورو حمزه راغلی ده. دغه حمزه د فعل مضارع علامه ده چې د متکلم د لپاره دلالت پر کوي. خو د پراتلونکو کې وایي چې دغه علامو معناګانې په څه معنا لري، او حمزه د څه لپاره کارول کیږي، نون د څه لپاره کارول کیږي، او ت د څه لپاره کارول کیږي. خو اوس دونه زده کوو چې څلور حروف څخه که یو حرف د یو فعل په سر کې راغلی و، هغه به فعل مضارع. د هغو څخه یو حمزه و اقرأ، بل نون دی نقرأ. نقرأ بیا جمع متکلم اسود، یعنی موږ وایو، او بل یاده. یاده مذکر غائب د لپاره کارول کیږي چې زموږ سره په خبرو کې ګډون ونه لري، خو موږ دغه په اړه غږیږو. مثلا لکه دلته يدرس احمد. احمد درس وایي. دغه یا چې ده د فعل مضارع نښه ده، علامه ده. او بل علامه چې ده تا ده، که چیرې د فعل په سر کې تا راغلی وي هم فعل مضارع ده. لکه تشرب البنت الماء. تشرب بیا
د تا چې د مذکر مخاطب د پاره او همدا ډول د غائب مؤنث د پاره راځي. لکه په دې مثال کې چې وای تشرب البنت الماء، انجلي وبس شي. بنت غائب ده په دې ځکه کې ځکه چې زموږ سره په خبرو کې شریک نه ده، نو ځکه دلته دا خبره کوي چې ولا بد خامخابه ان يكون مبدوءا دغه فعل مضارع به شروع شوی بحرف من المضارع، د مضارع په یو حرف باندې، یعنی د حروف المضارعات هم جتول کیږي، د استقبال حرف هم ورته ویل کیږي، اتینه هم ورته ویل کیږي حروف ته، چې هغه دغه څلور حروف دي: حمزه، نون، یا، تا. دغه څلور حروف د فعل مضارع نشانی ده او پر دې باندې موږ پیژندلای شو چې دا فعل مضارع ده. نو د نن ورځې د درس خلاصه ده چې په عربي ژبه کې فعل مضارع هر هغه فعل دی چې پر حال او یا پر راتلونکي باندې دلالت کوي. هر هغه کار چې اوس پیښیږي او یا پر راتلونکي کې پیښیږي جته فعل مضارع ویل کیږي.